جماعتوں نے شہیدان سکے قرآن شہید کرے دے جماعت سے ٹول قرآن لگیا دے پا پاکستان کے خپولان دے پیمالی گی خز و نر بیگالا دا قرآن قوانین بخپولان دے پیمالی گی کپ دیز ہے کہ چا دا تازیرات ہے پاکستان دا دفع خلاف ورزی اکلا پولیس بینی سی کنا او پا دیز ہے کہ چه خد ور ترا روانی دا قرآن پا خلاف ورزی اکلا پولیسی نیسی نیسی ہے حفاظت که چه میں زنانه دا چه لاستی پیونه دا خراوطی اندیل دا کنا دا خراوطی دیل دا خپل خاوندی چی چرده حفاظت که او زه چې په مزدورۍ مې چا سره د چایو ګنډه په سایکل تړي هله قانوني لاس کښې واخېستو کسټم والا په لینکوزر کښې ورپسې ګرځي خدای ته وګورئ د خدای لویې ورځې ته وګورئ تبا به شئ بیړه به م غرقه شي زما په خدای قسم دی چې د قبر نه به م د اور لمبې راوځي بانګ شو یا دا مولیان هم دې ته اوزګار دي که نه ویم د دې الله اکبر یو ملا ما ته وې ما ویل که دا ستا مقتدیان خو ټول رامیان غوندې دي ته څه چل کې ویل نو زه الالي یمه څه زه څه چل کوم په مصلا زه داسې چل کوم چې وی زه دا ویم چې علیکم غضب الله علیکم غضب الله په تاسو دې د خدای غضب وي د سور زامنو دا دې طرف ته چې ناست یې او دې طرف بل یو کابلې ملا مدرسې ته روان ما ته ویل چې مولانا صاحب مولانا صاحب خبره وره مال په ارام کښېنه ناوخته دی مدرسې ته ځم ویل خبره خو واره مال څه چل دی ویل ولې رانه منډې وې مال تا هغه ورځ د اجړه جنازه کړې ده ویل نو ما څنګه جنازه کړې ده ځان خو پوهیوه که نه ځان نه دی ویل هن هن جوړ کړی دی ما ته وایي مال ښه وایه څه دې کړې ویل چې ودرېدم مال چې یو من بوس پاروا د دې دوس بچیه مونږ هم درته هغه ستنې به وو چې رانه د بخنې بوی ونه ګورې بوی تاسو ته نن ملا سپک مدرسو پسې راغلی مدارس دینیه دا چل بکیږي او مدارس دینیه دا چل بکیږي او مدارس دینیه به وي د دې حفاظت به الله داسې کوي لکه الله چې د کعبې حفاظت د ابرهه د فوج په ابابیلو کړی و کړی و که نه و کړی اتیان او فوج یې پرې راوستو چې ورانه کوي دا کعبه ای څوک نه و د کعبې پوښتنې والا قرآن څه وایي الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تذلیل و ارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بحجارة من سجیل په مخوکا کې کاڼی و پاتی به یې چې راوغورځولو ایټم بمو پاس نه به وړوکی سوری او لاندې نه به اتي دومره وشلولو په ابرهه چې کوم کاڼی را مارغه راوړی و ابرهه منډې کې چې دا کار یې وکتو منډې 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 چې یمن ته ورسېدو بادشاه ته ویل چې ما سره خو دا چلو شو مارغان راغلی او ټول فوج او اتیان یې تباه کړل ویل کېنه مړه مارغان څنګه ته ده پسې مارغه تللی داسې په روشندان کښې ناست ویل دا دی والله چې مارغه ته یې وکتل هغه را ټوپ کړو په ابراهیم کاڼی را وغورځولو لاندې دا سومبی والا دومره سوری کړ واوره ته د مدرسو غم وړی د دې حفاظت به خدای کوي ته پوه شوې د ماتم پټکی خو دې تړلی دی تور ماتم نه دی خوشحالي ده دا مدرسه